بسم الله الرحمن الرحیم. راځو مایکروسافټ ایکسل پروګرام خلاصو. په تیر درس کې موږ د مایکروسافټ ایکسل په فایل ټایپ کې پروټیک ورکبوک باندې کار کړو چې څنګه کولای شو خپل ورکبوک ته پاسورډ ورکو تر څو محفوظه طریقې سره زموږ ورکبوک پاتې شي. نن به ان شاء الله په انسپیکټ ورکبوک باندې کار کوو. انسپیکټ ویل شي چې کولو ته چې څنګه کولای شو چې په خپل ورکبوک کې څه قسمه مشکلات یې هغه موږ چیک کړو. نو په دې کې مختلف قسمه کمانډونه موجود دي. اولنی کمانډ انسپیکټ ډاکومنٹ. انسپیکټ ډاکومنٹ دې په خاطر موږ استعمالو چې غواړو چې په دې ورکبوک کې څه قسمه مشکلات یې هغه د کمنټ لحاظ هغه د پراپرټي د لحاظ اترا هډینګ د لحاظ هر قسمه مشکلات په دې کې موږ ګورو چې دا مشکل پکې حل کړو. د انسپیکټ ډاکومنٹ باندې زه کلیک کوم. غواړم چې په خپل ورکبوک کې څه کمنټ وګورم چې کمنټ خو پکې شته نه چې زه دا چیک کوم. په دې باندې زه کلیک کوم. انسپیکټ ورته وایم. زموږ په ورکبوک کې هیڅ قسمه کمنټ نشته. غواړم چې ګوري تاسو ته ظاهره معلومه شي. دلته زه ورته کمنټ لیکم. په دې باندې رائټ کلیک کوم. رائټ کلیک کې انسرټ کمنټ ورته وایم. صحیح شو. په دې کې زه سلیکل کوم کمنټ لیکم. اوس کوم د دې لپاره چې ماته دا کمنټونه ختم شي نو دې لپاره موږ راځو فایل ته. په فایل کې انسپیکټ ورکبوک باندې په انسپیکټ ورکبوک کې انسپیکټ ډاکومنٹ باندې کلیک کوو او یس ورته وایو. دلته اوس صرف او صرف موږ به هغه آپشن باندې کلیک کوو چې کوم آپشن زموږ په کار دی. زموږ اوس په کار دی کمنټ. غواړو چې په خپل ورکبوک کې کمنټ چیک کو. نو انسپیکټ باندې کلیک کوو. ګوري اوس موږ ته کمنټ پیدا کو. غواړي چې ریموو آل کې یعنی ختم کې د خپل ورکبوک نه کمنټونه دې ریموو آل باندې کلیک کوو. ګوري اوس موږ سره کمنټ ختم شو. ګوري دلته راځي کمنټ ختم شو. اوس غواړم زه چې کومې راګانې یا کالمونه هایډ شوي په دې زموږ ورکبوک کې نه دي. ګوري مثلا زه د ای کالم زه هایډ کوم. په دې باندې مې رائټ کلیک وکړو او هایډ ورته وایم او دلته پر باندې رائټ کلیک کوم او هایډ کوم. صحیح شو. غواړم چې دا واپس شو شي ښکاره شي. دې لپاره موږ راځو فایل ته. په فایل کې انسپیکټ ورکبوک باندې کلیک کوو. په انسپیکټ ورکبوک کې په انسپیکټ ډاکومنٹ باندې کلیک کوو. یس ورته وایو. صحیح شو. نو دلته راځو. ګوري دا دی را ان کالم. په دې باندې سلیکټ کوو چې مطلب کوم ځای کې دي هغه موږ ته واپس شو کا. ګوري موږ ته یو را هډینګ او بل کالم هډینګ دا دواړه هایډ شوي دي. که چیرته غواړي چې دا ریموو کړو موږ یې ختمو چې ختم شي. صحیح شو. او موږ ته واپس کالم او را ښکاره شي. دلته تاسو ګوري تاسو ته به واپس هغه را او کالم دواړه ښکاره شي. ریموو آل باندې کلیک کوو. صحیح شو. ګوره دا د ښکاره شو. ټیک شو. راځو بل کمانډ ته. په دې کې چیک اکسیسیبিলিټي. چیک اکسیسیبিলিټي موږ هغه وخت استعمالو غواړو چې زموږ په دې ورکبوک کې څه قسمه ډیزایني مشکلات خو نشته یا د ټیبل د لحاظ نه یا د ټیکسټ د لحاظ نه او داسې نور. په دې باندې موږ چیک اکسیسیبিলিټي کوو. غواړو چې دا چیک کوو. په دې باندې کلیک کوو. مشکل ښکاره کړو چې هغه مشکل دی. وې د شیټ ته تاسو نوم ورکړئ. کله چې موږ نوم ورکړو نو دغه مشکل به ګوره ختم شي. دلته زه اوس نوم ورکوم. په دې باندې رائټ کلیک کوم. دلته رینیم کوم. صحیح شو. په دې باندې ګوره کله چې موږ کلیک وکړو دلته به اتومات ډول سره هغه مشکل ختم شي. ګوري دلته زه یو فارمټ ورکوم. ټیک شو. او دې باندې اوکې کلیک کوم او واپس راځم. غواړم چې دا چیک کوم. په دې کې خو څه قسمه مشکلات خو نشته. انسپیکټ ته راځم. په انسپیکټ کې چیک اکسیسیبিলিټي باندې کلیک کوم. ګوري دلته موږ ته دوه قسمه مشکلات پیدا کړل. څه شي موږ چې په هغې باندې کلیک وکړو موږ ته هغه مشکل ښکاره کوي. ګوري په دې بل باندې چې کلیک وکړو دا بل موږ ته ښکاره کوي. دغه شان تاسو کولی شئ چې په خپل ورکبوک کې څه قسمه مشکلات دي د دغه طریق نه تاسو کولی شئ. او په دې کې موږ سره بل کمان هم شته. راځو فایل ته. په فایل کې انسپیکټ ورکبوک
او په انسپیکټ وربک کې چیک کمپیکټیبিলিټي موږ هغه وخت استعمالو کله چې موږ وغواړو د دغه کمپیوټر نه دغه وربک بل کمپیوټر ته ویسو د یو اس بي د طریق نه یا د بل طریق نه چې په دغه بل کمپیوټر کې خو څه مشکل نه لري. مثلا د 2014 مایکروسافټ ایکسل دی او په هغه کې 2013 یا د سموي هغه کې خو څه مشکل نه لري. دا د نن ورځې درس ان شاء الله په راتلونکي درس کې به انیج وربک باندې کار کوو.